ننمش مقام جهاركا ويتشوي مقام جهاركا نمبر لجدا مقام جهاركا دا پا آغا آیاتو کی ویلکیجی چی پا کم آیاتو کی دا اللہ پاک قوت جلال او عظمت بیانی کی پکشی پا آغا آیاتو کی ویلکیجی اور پا آغا آیاتو کی ویلکیجی پا کم آیاتو کی مجد اللہ پاک سخواست کو یو شی وارو شی دا اللہ پاک سی مشکل یو شی وارو خواست کو نو پا آغا آیاتو کی مدا ویلکیجی شیخ وزیوان تیدا ماستر ویسی پا ترتیل کی مراو دور وی مقام جهرکا پا ترتیل کی سید أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به اوس په دغه کې زه د لږ اواز پورته کوم د لږ دغه مقام جهرکا کې لږ اواز پورته کوم چې دې ته جواب وایي اول قرار اوس جواب واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين داغه د واعف عنا چې زه بیا وایم په واغفر لنا ورحمنا باندې بیا زه اواز پورته کوم دې ته بیا درېیمه درجه د اواز د پورته کېدو ویل کېږي چې اواز ډېر پورته کېږي ته مې ته ګورې بیا پام په خالي پر وکسئ واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
داغه اواز کې اوس زګر د پورته وایي ورخه مخالف په مابین کې نش پورته کې اوس د اواز درېمه درجه چې هغه ته جواب الجواب ول کېږي زګر د پورته وایم دا خو ترتیل وش کله مش تدویر یعنی هدر چې کله مش منظور کو داغه مقام جهر کا به چې مش منظور کو نو بڅنګ کی وای أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فداغه مقام جهر کا شکل تازان کیا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صدق الله العظيم سن بخلاص